Benim çizici ellerinden harikasın. Raza. Ama Raza Raza. Soru lan. Maçsa bu tamam. Tadı sana bu eller seni öyle ben o. Ama ne çıktın? Ne çıkıyorsun? Ne olmuş? Daha kam değer yoksa. Maçsa bu da. Mardan mı? Mardan sonra da batır. Stasu de Mardan. Mai ce dai, ce are? Stasu de Mardan. Ah. Dacă spune la bază, stă și de Mardan. Ha. Să uite-o că spune acolo, bă, zi. Spune acolo, zi, zi. Chalec, viam, bă, de-i capă, de-i. Capă, bă, genii de-a zingă, bă, gestan, de. Bijli, bă, geniș, da. Bijli, bă, geniș, da. Se dar da gondon a gărt gălle, o zirazem da gondon a gărt gălle. Bălea gălle, de. Seva gălle. Ah. O șarapă, de rocco. اوس دا کسان دې دې مونږ درو کې نو نو طالب حکومت څوک کوي بل دلې براشي نو ټول دیو دا بل دا پاسې دي دې سره څه جوړ غواړي ته څه یې خمینی په شان څه غواړي خمینی هغه په شان کار کول پکې یو ټول لا اون څو وېسو دې بس نو ستا په خیال لاسه کسب به شي خمینی په شان به دا شي په پاکستان کې به دا کې دي نو دا به څه کوو نو دینه به دا خې چې مونږ د پاکستان نو تاسو ته بل منځل اوسو بل خلک دا چې اون خلکو تخت نو پاکستان به خالی شي بس خلک پاکستان خالی شي ها او بیا به نو خلک دل دراشي او انګریزان دل تخت دي بیا ها ها زنو دار چې خپل خپل رای نو ستا به دار رای شو ورور شو کوم دي مله دار چې خپل خپل رای نو اوستا سره ویدم څه سره کې د پاکستان پاکستانو دوه کوم ځړو پاکستان کې پیدا شوی نه نن دلته ډزر غلم نو په خوب کې ته په خو وره نه مانه نه په خوې لکه اخر بیا پاکستان